الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلهم يتذكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا ما لا طاقة لنا به. فاعف عنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا رسول حاضرين وذا حاضرين خدا كل دربار کی قبول کی خدا آخری لمحات دی رمضان ورځ وري د جمعه القضاء دا وعده کړی دی چې په آخري عشره کې به د جهنم مستحقین دا غیر جهنم د لست به وباسي او آزاد به کړي د جهنم نه. خدای موږ ټول ګناهګاران هغه آخري ایام د عتق من النار دي. خدای موږ هم د اور نه آزاد کړي جهنم محفوظ کړي. خدای غلطۍ خطاګار موږ معاف کړي. الله د رمضان هغه رحمت او مغفرت او عتق من النار هغه ټول فضیلتونه زموږ نصیب کړي. الله زموږ د خداونو درګذر کړي. الله زموږ روژې قبول کړي. الله د افات بلیات نه ټول محفوظ کړي. سوکړې دارنو الله د ټول حاضرین نصیب کړي. الله د ټول عالم اسلام مشکلات حل کړي. الله پریشانی لرې کړي. الله عالم کفر ټول جوړ شوی دی زموږ لپاره. الله موږ هم ورته مقابله کې ټول متحد او یو کړي. خدای د غیر اتحادونو کې خدای درانونه واچوي. اللهم شتت شملهم جمعية خدای منتشر کې وخپله کې خدای اقرار کې وخرج بنيانهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر. خدای امریکا او برطانیه او هندوان ټول کفار مسلمانانو باندې یرغار شو. خدای امت مسلمه باندې د رمضان د برکت رحم وکړي. خدای پاکستان د فتنو آزاد کړي او د بدامنونو محفوظ کړي. خدای د مدارسو خلاف کفارو سازشونه دي او د هغوی پرداخت کېږي نه دا مدرسې. خدای د مدرسو ته حفاظت وکړي. الله د مدرسو د ضروریات نه د غیبه نه پوره کړي. الله د جومات د تعمیر دی. الله د دې تکمیل دپاره اسباب پیدا کړي. زر ته زره په ډېر اعلی طریقه باندې تکمیل ته خدای ورسوي. د دارالعلوم ډېر ضروریات دي. په زرګونو طلبا را روان دي. د هغوی د خوراک اسباب خدای ته انتظامات وکړي. وسایل ورته خپراواله را پیدا کړي. خدای د دې ښه نه خدمت وشي. الله څومره خلک چې دارالعلوم سره د جومات سره امداد کوي. الله د آخرت د سرخوړي ذریعه وګرځي. په دارایل کې الله اجرونه ورکړي. الله پریشانۍ ټول ختم کړي. هغه ټول خلک چې د دیني ادارو سره امداد کوي یو پیسه غریبانان د بچو نه کټ کوي. خدای هغوی دپاره د نجات ذریعه وګرځي او د امت مسلمه د سربلندۍ ذریعه وګرځي. الله د دې دارالعلوم ته حفاظت وکړي د کفارو نه او د هغوی سازشونه خدای ناکام کړي. د حاسدینو د حسد نه الله محفوظ ساتي. اندروني او بیروني سازشونه الله د ادارې بچ کړي. الله د اداره تر قیامته پورې قایمه دایمه وساتي. الله د دې انتشار او د فتنونو او د اختلافاتو نه خدای محفوظ وساتي. الله د اسلام کلا ده تر قیامته پورې په ډېر شان باندې سره الله قایمه دایمه وساتي. قرآن سنت سرچشمه خدای څنګه ستا ګردوړې ده دا سرچشمه د خدای جاري او ساري وي. خدای د دې حاضرینو څومره وړکې مشکل حالات دي حاجات دي. الله تعلیم بذات الصدور. الله د ټولو حاضرینو هغه مقاصد پوره کړي. حاجات خدای پوره کړي. مړو ته الله مغفرت نصیب کړي. بیمارانو ته الله شفا ورکړي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين.